سرفراز خان صدر سے بنت کی لکھی دی کلی دی چی س دلیل چی اللہ زمونگا رب دی س دلیل چی دا ٹول نظام چلون کی دا اللہ ذات دی نو دری واقعی نکل کری دی مرگری وورو یو واقعی دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نکل کری دا چی دا حاغا پا زمانے کی دہریانو او اگا دہریانو چی دا ٹول دا داگی عقیدہ ما دا خاری پا دنگلش کیو دا سیکولرزم کو ساوتو ہوئی سیکولرزم دا غشی نو دیوی چی دا سمرا نظام نکنہ دا پخبر چلی لازم کی دا اسمانون نیرے گسا خودے مدی نشتے دا سی خبر دا اقل اولی کی اقل ثانی کی اقل ثالث کی دا پوری یو باس نو راغ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مجلس ته حقت دا خبر روان دی کا اغه الله تعالی ول فراست ور کلو علم ول ور کلو اغه وی خا غلی شو غلی نو ته ویلی غلی جواب خورا کنا وینا وی لک سوچ میکو فکر میکو سی بس چلو ابد ورزه فرضی کی سے جوړا کا چیرا ونه پخپل را راو ګرځی دا او پخپل ټوکړی ټوکړی شو او د هغه نه پخپل تختی جوړ شو او پخپل کشته یو شکل جوړ شو او بیا به کشته دې سر ته ولاړ او خلک راتل کې ناستو پکې ا کشته او پخپل روانه شو او هغه به اخو وړی دا بیا به خلک راوست بیا به وترو ناغه ټول پخاله شو دې ته ورته دې خلک دې د الوی علم دې کشته لکه ونه پخپل را ګرځی دي شي یا ونه پخپل ټوکړی ټوکړی کیږي شي بیا پخپل دغه نه کشته جوړی دي شي بیا پخپل په سیند کې او په سمندر کې دای کې روانه دم لکه شي کیږي شي نو امام سیو هغه ته مو فرمای چې کشته یو وړګي مونږ ته شیز دې چې دا بغیر د انسان د جوړون نه کیږي بغیر د انسان خو دې فنور د دم لوی کایات په څنګه د الله جل جلاله د دسی او ذات په نه لکه چې بدل شلی یو واقع نو معلومه کیږي چې الله موجود دی امام شافعی رحمت الله علیه نشا ته پوسو کو اذا الله تعالی په ذات په تا سر سر دلیل چې الله موجود دی نو هغه او فرمایل لکه دا مخامخ ونه دې ته تابو وای نو دی ونه نه دا پانی چې څنګه دا د ریخه موګه دا غنی چنجي که هغه خو رسې پیدا کیږي ریخم ته پیدا کیږي کچته دا وا او چیرې خو رسې پیدا کیږي پسې او سوټه پته پیدا کیږي کچته دا اوخري خوري شهد دغه پیدا شکینی نو مسی نو سبب پیدا کیږي شهد پته پیدا کیږي نو پان خو یو دا خو قسمه قسم چیزو ته پیدا کیږي نو معلومی دا چې الله ذات موجود ده ارسه الله کوي د امام مالک رحمت الله علینا یا دا امام احمد بن حنبل رحمت الله علینا چاته پوس کو شتا سر صدر دلیل چې الله موجود دی نو هغه جواب ورکو ما سر دلیل را دی لکه یو وکیل لوی او هغه کله مکمل بندر نه په کل کېشتا نه په دروازه شتا او د پاس کم چت نو هغه د سپینو ضروري او لاندې کم چت نو هغه د سرو ضروري او پدی دغه کې دنه یو حیوان دی سم خپل आवाज دی چې هغه اوري هم او هغه ګوري هم مثال استصور کو مثال د اگې ورکو او پکې دنه د بچي ورکو د اگې مثال د تللی شو او کړيګي مړي پکې آلريډي نشته دی نو دنه پکې بچي دی خپل هغه راوځي نوې چې دا د یو انسان د هغې نه راوځي چې دنه ولا نه کل کېشته نه دغشته دې رزق چا ورکو دې را چا ورکو چې دې ډب ورکو دا راوځي ته به بهر راوځي او بهر یو لوی دنیا معلومیږي دا چې الله موجود دی دا ارس الله کې